د روژې مبارکې میاشتې په موقع د ملک بیلابیلا برخونه د خوراکي شیانو نرخونو کې د زیاتو شکایتونه مخې ته راځي. خو قبایلي سیمې پاړه چینار کې خوراک څوکاک نرخونه اسمان سره خبرې کوي او د رزمات لپاره د ضرورت سامان اخیستل د غریب اولس وس نه بخر خبره ده. میوې، سبزیانې او نور خوراکي شیان په بازار کې کیو خواهی نرخونه زیاتی، نو بلې خواهی په بازار کې غیر معیاري سمنونو خرڅېدل هم یوه لویه مسله ده او غریب ولس نشي کولی چې د روزمات او پشمنی لپاره د ضرورت سمنونه کور ته یوسي. قبایل وایي چې حکومت دې خوراکي شیانو نرخونه کنټرول کولو لپاره ګامونه پورته کړي او د مبارکې میاشت کې د روزدارو به دعا خښتلو په ځای دعا واخلي. قبایل وایي نام مومین جان ده، زه د پاړه چینار سیټي بشنده یم او زه اخبار پیره شم سیټي کې اخبار تکسم او زه خپل اخبار کې 150 یا 160 یا تقریبا 100 150 لگ بگ دورا پیسی آگا کام و چه ده سیٹی که مطلب کور تا چه سامان یا چه آگا خالم دورا سخت گرانی ده آگا که رژیم یاشتی که چه ما آگا خبره چه خپل سامان یا آگا بل چه نشم پخستار رژیم یاشت ده خدای عبادت و ده خدای رزی کولو میاشتی خو نپویگم چه دلتا که چرنگ مسلمانی ده چه ده خدای رزی کول ده نرخنمو پا چتولو کیگی دلته کې دومره زیاتې نرخنامه اوچاتې دي چې یو غریب سړی د خپل روژماتي سامان خسته خواست هم نشي خو ورته صرف ګوري او په ارمان ارمان واپس کور ته لاړ شي. رمضان میاشت ته راغله چې څوره قیمتی دی، مطلب دا دی چې موږ غریب خلک برداشت نه ورتلي خبره ده. څلوېښت روپۍ خو صرف یخ چلیږي. رمضان هم مخکې چې کوم نرخنامې وي هغه په ډبل شوي دي و دکاندار نه چوک پختنه نشی که کنی سیر گزاره کهی کساب نه نشی که اگه چوره را باسی نموخوی در با در که مطلع پاتر خالق ظلم و حکماده عدالت که اینو زی عدالت نکوی دید ظلم و حکماده زد در وقت پا مطابق سه ماهای مبارک رمضان میاشته او در سه نرخونه چه دغه ځکه د غریب نه د څوک د پښتنې کولو ولا نشته چې آیا تا کور کې څه شته او که نشته، څه میلاویږي که نه میلاویږي، او که چیرې غتی وګوري نرخنامې ته نو اسمان سره خبرې کوي. هر هغه کس چې چا کور کې چا مجبوري دی، هغه کس هغه یتیم دی، هغه اسیر دی، هغه مجبور دی، هغه ګوډ دی، هغه معذور دی، هغه نه پښتنې کول پکار دي، نه دا چې هغه مالدار دی هغه سره څه واشته دی. د غریبانو نرخنامه اسمان ته رسېدلې خبره دی. قبایل دا هم غوښتنه کوي چې په پراچینار کې یوټیلیټی سټور ته دې هم سامانونه راوړل بندوبست وکړی شي چې غریب ولس په ارزانه بیا خوراکي شیان ترلاسه کړي. رشید خان، خیبر نیوز، پراچینار، کروم ایجنسی.